In the name of Allah, the most kind, the most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 2, Lesson 4, Part 1. You can open your books on page 24. ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. د نن ورځې لوست د لوی څښتن تعالی په نامه پیلوو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو، د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه دویم څپرکی، څلورم لوست او لومړۍ برخه ده. تاسو به د خپلو کتابونو 40مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو، مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو، د تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section, word study. ګران زده کوونکو، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې درس کې مو یوه برخه ولوستله، هغه هم د word study یا د کلمو زده کړه. ګران زده کوونکو، د کلمو په زده کړه کې لکه د word study برخه دا ده چې تاسو کلمې درکړل کېږي او کلمو په اړه توضیحات وي په کتاب کې مو او بیلګې هم ورته راغلي وي. او دویم برخه کې داسې کلمې موجودې وي هغه به تاسو په جملو کې کاروئ تر څو په سمه کارونه یې پوه شئ. نو ګران زده کوونکو، په دې برخه کې تاسو کورنۍ دنده هم درلوده. نو کورنۍ دنده هیله ده چې ترسره کړې مو. آماده یې کړئ، د درس په وروستیو شیبو کې ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Dear students, let's start our today's lesson. ګران زده کوونکو، راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. You know, my dear students, in today's lesson we are going to study one section, grammar. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو، نن ورځې په درس کې به یوه برخه لولو، د هغه هم د ګرامر برخه ده. نو ګران زده کوونکو، د ګرامر په برخه کې مختلفې موضوعګانې ستاسو په کتاب کې راغلي دي او دا د پارټس اف سپیچ نه مختلفې برخې دي د ګرامر، او دغه به تاسو سره مرسته وکړلی شي تر څو هغه د ګرامر مهارتونه مو لوړ کړي. یعنې ګرامر موږ سره مرسته کولی شي تر څو ژبه کې چې کومې غلطۍ وي هغه اصلاح شي او په اسانه توګه موږ کولی شو کلمې جملې جوړې کړو او همداسې ګران زده کوونکو کلمې په جملو کې وکاروو، همداسې جملې د سټرکچر یا جوړښت مطابق موږ وکاروو. یعنې د ژبې د جوړښت هغه علمي تشریح ته ګرامر وایي چې موږ ته تشریح کوي چې څه باید په کوم ځای کې موجود وي او څه مفهوم معنا افاده کولی شي. دا ګران زده کوونکو دا د ګرامر برخه ده. Dear students, if you are ready, let's get started our today's lesson. Before that, you have to open your books and notebooks and pick up your pens and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو، راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو، خو مخکې له هغه نه تاسې باید خپل قلم، کتابچه، کتاب آماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ، او که کومه پوښتنه لرئ نو کولی شئ چې درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. Dear students, grammar. ګران زده کوونکو، راځو د ګرامر برخې ته. Making and replying to suggestions. ګران زده کوونکو، د وړاندیزونو جوړول دي چې تاسو څنګه کولی شئ وړاندیز وکړئ یا د وړاندیزونو کول دي او هغه ته ځواب ورکول دي. نو لومړۍ برخه کې ګران زده کوونکو دلته بیلګې دي، راځئ چې دا بیلګې ولولو چې څه ډول موږ کولی شو یو وړاندیز وکړو چاته او په څه ډول کولی شو همدغه وړاندیز ته ځواب ورکړو. نو لومړۍ جمله ده ګران زده کوونکو، why don't you tell us what you do. وایي تاسې ولې موږ ته نه وایئ چې تاسې څه کوئ. نو د ګران زده کوونکو دا پوښتنه ده. اوس دلته یې ویلي that's a good idea. وایي دا خو ډېره ښه خبره ده. that's a good idea، دا خو یو ښه نظر دی یا یوه ښه خبره ده. make and reply to suggestions with these. نو ګران زده کوونکو، تاسې کولی شئ چې دغه وړاندیزونه وکړئ او ځواب ورکړئ. نو دغه چارت کې چې لاندې کوم عبارتونه راغلي د عبارتو په وسیله موږ کولی شو چې وړاندیز وکړو یا یې جوړ کړو. نو چاته ګران زده کوونکو داسې ویلی شو چې why don't you take your medicine. وایي ولې ته دوا نشي خوړلی. take your medicine دغه عبارت موږ دلته ګران زده کوونکو کارولی شو. take your medicine یعنې ولې تاسې خپل درمل نه خورئ. نو ګران زده کوونکو هلته ځوابونه بیا هم موجود دي چې ځواب هم تاسې ورکولی شئ چې څه ډول موږ باید ځواب ورکړو. یعنې visiting a doctor، د ډاکټر لیدلي، go to shopping، یو چاته کړی چې وړاندیز وکړي چې راځه چې لاړ شو
دفتر ووینو، همداسې راځئ چې لاړ شو د خریدارۍ لپاره. او پلیینګ ا گیم یا د گیم لوبول چې موږ په څه ډول موږ کولی شو دا گیم ولوبو. ښه ګران زده کوونکو، دلته موږ ویلی شو که چاته وړاندیز وکړو چې راځئ موږ د اختر ووینو یا ولې تاسې د اختر نه وینئ، داسې پوښتنه ترې کولی شئ. نو ګران زده کوونکو، یا لیتس گو شاپینګ، یا راځئ چې موږ هغه خریدارۍ ته لاړ شو یا د څه اخیستلو لپاره لاړ شو. لیتس پلی گیم، یا دې کلمو نه هم موږ کار اخیستلی شو. نو ګران زده کوونکو، داسې تاسې کولی شئ چې وړاندیزونه وکړئ نورو ته او بیرته ځواب هم ورکړئ. نو ګران زده کوونکو، په همدې برخه کې دلته وایي you can also say no to suggestion. Do it like this. وایي تاسې دغه وړاندیزونو ته نه هم ویلی شئ، خو داسې ترسره کړئ. Now reply to the suggestion above with this. نو دغه پاس ګران زده کوونکو د وړاندیزونو په برخه کې کوم وړاندیزونه شوي نو دې ته ګران زده کوونکو موږ ځوابونه ورکولی شو لکه دغه چارټ کې دي. نو د نه په توګه به څنګه ځواب ورکوو؟ I'm afraid I can't. وایي زه ویره لرم چې زه نسم کولی. یعنې ګران زده کوونکو هلته کې پیشنهاد درته وکړو چې ولې دا دوا دې نه خوري یا بل څه، وایي زه ویره لرم چې زه دا کار نسم کولی. I don't know the words in English. یا په انګلیسي کې زه ستونزه لرم، د انګلیسي په کلمو او لغاتو باندې زه نه پوهیږم. ګران زده کوونکو، په دې برخه کې بله بېلګه ده I'm afraid I can't. وایي زه ویره لرم چې زه نسم کولی. I left it at home. او زما څخه په کور کې دا هیر شو یا پاتې شو. نو ګران زده کوونکو، داسې بله بېلګه درته لولم I'm afraid I can't. وایي زه ویره لرم، ویرېږم چې دا زه نسم کولی. I have to stay at home. زه باید په کور کې پاتې شم. نو ګرانو زده کوونکو، داسې موږ پوښتنه کولی شو یا چاته وړاندیز کولی شو why don't you go shopping. وایي تاسې ولې خریدارۍ ته نه ځئ. نو کیدای شي ګران زده کوونکو وایي I'm afraid I can't. وایي زه ویره لرم یا نشم کولی چې لاړ شم، زه باید په کور کې پاتې شم. یا داسې why don't you play a game with me. وایي تاسې ولې ما سره یو گیم نه لوبوئ. نو داسې I'm afraid I can't. زه ویره لرم زه نشم کولی، یعنې دې ویرېږم چې زه دا کار نشم کولی. I have to go. زه باید لاړ شم. نو ګران زده کوونکو، کیدای شي هغه د وخت کموالی وي چې هلته وخت ونه لري، په کافي اندازه وخت ونه لري. نو بیا دلته دغسې دغه پیشنهادونه دي ګران زده کوونکو یا وړاندیزونه. تاسې کولی شئ یو چاته وړاندیز وکړئ چې ولې تاسې دا کار نه کوئ یا دا کار ما سره ترسره کړئ. نو یا داسې ګران زده کوونکو لاړ شئ دا کار ترسره کړئ. نو دلته بیرته منفي ځوابونه هم شته. کله چې تاسو مثبت ځواب هم ورکړئ خو منفي ځوابونه ګران زده کوونکو معمولا تاسو په دا چارټ کې نه، نو له دغو کلمو تاسو عبارتونو تاسو ګټه اخیستی شئ له دې جملو تر څو دغو پیشنهادونو یا وړاندیزونو ته په اسان توګه ځواب ورکړئ. My dear students, let's move on the second section. ګران زده کوونکو ورځو دویمې برخې ته. نو ګران زده کوونکو په دې برخه کې verb plus ing as a noun. نو verb plus ing وایي د نوم کار ترسره کوي. فعل وي ing لري خو ولې کار د نوم ترسره کوي. لکه څنګه چې ګران زده کوونکو تاسو پوهیږئ دې ته وایي gerund. gerund مو په تېرو درسونو کې لوستلی و. gerund the ing form of the verb which function as a noun. وایي gerund د ing فعل یعنې د فعل ing بڼه ده او د نوم کار ترسره کوي. دې برخه کې ګران زده کوونکو دلته موږ ته وایي په دې برخه کې remember a verb plus ing can be a noun. Read these sentences. وایي په یاد ولرئ یا پام ووي چې فعل جمع ing د نوم کار ترسره کولی شي یا نوم کیدای شي. نو دغه بیلګې وایي ولولئ. نو دا جملې دي ګران زده کوونکو، دلته راځئ چې ولولو او بیا به یې وروسته وګورو چې څه ډول دا بیا د ing کار ترسره. electrocution, poisoning, suffocation, falling off ladders. نو ګران زده کوونکو داسې ټول دي چې دا موږ ویلی شو دا د کله چې فعل د نوم کار ترسره کوي هغه ته مصدر وایي. نو electrocution is a great danger at home. Poisoning is a great danger at home. نو هغه بیوخي و یو لوی خطر دی په کور کې.
suffocation is a great danger at home and falling of ladders is a great danger at home. دغه سری ګران زده کوونکو چې د جملې مبتدا یا د جملې په سر پیل کې راځي. ښه ګران زده کوونکو د همدې پاڼې د بي سیکشن کې وایي now read this. وایي اوس دغه ولولئ. Make your children familiar with the dangers of. نو ګران زده کوونکو دلته راځو په دې بل چارټ کې د بل خانه کې ګورئ kitchen machines. وایي تاسو ماشومان د اشپزخانې د ماشینونو یا وسایلو له خطر سره بلد کړئ. Making your children familiar with the dangers of smoking. نو د سګرټ څکلو له خطر سره هم بلد کړئ. همداسې وایي making your children familiar with the dangers of broken glasses. نو هغه د ماتو ګیلاسونو پیالو له خطر سره هم وایي خپل ماشومان بلد کړئ. Making your children familiar with the dangers of eating too much. نو خپل ماشومان مو د زیات خوراک له خطرونو سره هم بلد کړئ. نو ګران زده کوونکو د همدې چارټ په دې بله برخه کې کینه برخه کې ته ښی برخه کې ګران زده کوونکو ګورئ چې هلته smoking, broken glass and eating too much. Eating too much دې ته هغه ورب پلس ING ده چې د نوم کار ترسره کوي. کله دا ورب ING د نوم څخه مخکې راځي بیا هلته هغه د صفت کار هم ترسره کولی شي چې دا د څه کارونه ده ګران زده کوونکو؟ دا د ورب ING یا مصدر کارونه ده. سیکشن C کې بیا ګران زده کوونکو د همدې پاڼې سیکشن C کې وایي use these words at the beginning or at the end of sentences. وایي دغه کلمې تاسو کولی شئ چې د جملو په سر کې او آخر کې وکاروئ. جملو پیل کې هم کارولی شئ او وروستۍ برخه کې هم کارولی شئ. راځئ ګران زده کوونکو دغه کلمې یا لغات درته ولولم لکه keep fit, eating too much, fighting fires, putting sharp things in your mouth, experimenting, playing tennis, using tools carelessly, learning English. نو ګران زده کوونکو دغه کلمې دلته کارول. راځئ چې وکاروو یو څو جملې به د بېلګې په توګه جوړې کړو لکه playing tennis is so fun. نو وایي د ټینس لوبول چې دي ډېر خوندور دي. learning English is so important in this era. وایي په دې عصر کې یا په دې وخت کې د انګلیسي ژبې زده کول ډېر مهم دي. او eating too much is not good for your health. نو ګران زده کوونکو وایي زیات خوړل ستاسو د صحت لپاره ښه نه دي. نو ګران زده کوونکو هلته موږ دغه playing, learning, eating دغه ورب ING ده چې د نوم کار ترسره کوي چې دې ته وایي جرند. نو ګران زده کوونکو دغه برخه مو د ګرامر ولوستله. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي. اوس ګران زده کوونکو راځو د پوښتنو وخت ته. که په دې برخه کې ګران زده کوونکو کومه پوښتنه وي نو تاسو کولی شئ پوښتنه مو وکړئ تر څو پوښتنه مو حل شي. ښه ګران زده کوونکو حمید جان پوښتنه لري؟ مهرباني. ښوونکي یوه بله بېلګه هم کار کړه. ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال حمید جان پوښتنه وکړه چې یو بله بېلګه موږ ته هم کار کړه چې پرې پوه شو. نو راځئ ګران زده کوونکو له همغه چارټ نه به یو کلمې راواخلو عبارتونه او دغه به یو بله بېلګه کار کړو. Putting sharp things in your mouth can be dangerous. وایي په خوله کې مو هغه تیره شیان اچول چې دي خطرناکه کیدای شي، یعنی تاسو ته خطر پیښولی شي. نو ګران زده کوونکو دا یې بله بېلګه putting sharp things دغه څه دي چې هغه putting د ING بڼه ده چې د نوم کار ترسره کوي. هیله ده ګران زده کوونکو چې دغه برخه مو زده کړې وي د ګرامر برخه. نو راځو ګران زده کوونکو د نن ورځې درس راټولو. Dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. We have studied one section in today's lesson, that is grammar. ګران زده کوونکو یو برخه مو د نن ورځې درس کې ولوستل، هغه هم د ګرامر برخه وه. د ګرامر برخه کې ګران زده کوونکو هلته how to make suggestion څنګه هغه موږ وړاندیزونه کولی شو and verb ING which does the work of a noun is called gerund. نو هغه د ING بڼه چې د نوم کار ترسره کوي نو هغه ته مصدر وایي. دغه دوه برخې ګران زده کوونکو چې موږ د نن ورځې درس کې ولوستل. Dear students, at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. You have to try or do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو راځو د درس وروستۍ شیبو کې کورنۍ دنده لرئ نو ښه ده تاسې پنسلونه او کتابچې مو اماده کړئ او ولیکئ کورنۍ دنده د سبا ورځې لپاره.
Dear students, let's see the homework. Write a topic about the qualities of a good friendship. د یوې ښې دوستۍ د ځانګړتیاو په اړه به یوه مقاله لیکئ چې یوه ښه دوستي یا ملګرتیا کومې ځانګړتیاوې لري په اړه به یوه مقاله لیکئ. ګران زده کوونکو سبا چې راغلی بیا مو کورنۍ دنده ګورم. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.